د مهمو خبرونو سر ټکی. له ازبکستاني شرکت سره د $1 میلیارد په ارزښت د جوزجان د ګازو د استخراج د تړون لاسلیک. د افغانستان لپاره د ازبکستان ځانګړی استازي د دغه تړون د لاسلیک په مراسمو کې ویلي چې د کابل او تاشکند ترمنځ اړیکې زیاتې شوې دي. دا بلاک د امو دریا حوزې مربوط کیږي چې په جوزجان ولایت کې موقعیت لري. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال د نړۍ له هیوادونو سره پر مثبتو اړیکو ټینګار کړی. مولوي عبدالکبیر وایي اسلامي امارات د نړۍ له هیوادونو سره ښې اړیکې غواړي. امارات اکنون به دنبال احیای رابطه تاریخي با جهان میباشد و بنا به دلایل تاریخي و شرایط حاکم در منطقه و جهان این سیاست را در په هیواد کې د لید نړیواله ورځ ولمانځل شوه. د عامې روغتیا وزارت چارواکي وایي هڅه کوي چې په لرو پرتو ولایتونو کې روغتیایي خدمتونو ته د خلکو لاسرسی پراخه کړي. د روغتیا نړیوال سازمان او د ړندوالي د مخنیوي نړیوالې ادارې سره د عامې روغتیا وزارت له لوري امضا شوه. او په غزه او لبنان کې د سمدستي اوربند په ټینګولو باندې د ایران او سعودي عربستان د بهرنیو چارو د وزیرانو ټینګار. د سپیڅلي خدای تعالی په نامه سلام وخت مو په خیر. نن جمعه د 1403 کال د تل د میاشتې 19 چې د 2023 زیږدیز کال د اکتوبر د میاشتې له 11 نیټې سره برابره ده. درنو لیدونکو د 12 بجو خبري ټولګې ته له یک تلویزیون څخه ښه راغلاست. زه یوسف خان لالایم. $2 میلیارد په ارزښت د جوزجان د ګازو د کشف او استخراج تړون له ازبکستاني شرکت سره لاسلیک شوی دی. د افغانستان لپاره د ازبکستان ځانګړی استازي د دغه تړون د لاسلیک په مراسمو کې ویلي چې د کابل او تاشکند ترمنځ اړیکې زیاتې شوې دي. د کانونو پټرولیم وزارت سرپرست وایي د دغه تړون پر بنسټ به قراردادي شرکت په لومړي کال کې $100 میلیونه او په لسو کلونو کې به $1 میلیارد پانګونه وکړي. له ایریال کام سره د توتی میدان د ګازو بلاک لپاره د تړون لاسلیک. ازبک شرکت د جوزجان د ګازو د اکتشاف او استخراج لپاره د $1 میلیارد په ارزښت دغه هوکړه لیک د وزیرانو شورا د اقتصادي مرستیال ملا عبدالغنی، د کانون او پټرولیم وزارت سرپرست ملا هدایت الله بدري، د ایریال کام شرکت عمومي رئیس او د ازبکستان د ځانګړي استازي اسمت الله اورګاشوف پشتون کې لاسلیک شو. د تړون له مخې به قراردادي شرکت په لومړي کال کې $100 میلیونه او په لسو کلونو کې $1 میلیارد پانګونه کوي. امروز ما میتوانیم بگوییم که روابط بین افغانستان و ازبکستان به سطح نهایت بلند رسیده و من فکر میکنم و یقین دارم بدون چون و چرا که با امضای قرارداد امروزه ما این روابط و همکاری را از اون بلندتر نقطه انتقال میدیم. د کانون او پټرولیم وزارت سرپرست له ایریال کام شرکت سره د توتی میدان د ګازو د استخراج تړون د لاسلیک پر مهال وویل چې دغه شرکت به په لومړیو دوو کلونو کې له ګاز څخه 100 میګاواټه برېښنا تولید کړي. د یاد شرکت په لومړي دوو کلو کې 100 میګاواټه برېښنا د ګاز په ذریعه جوړیږي. هدایت الله بدري زیاته کړه چې د دغه تړون له لاسلیک سره به نه یوازې هیوادوالو ته د کار زمینه برابره شي، بلکې د هیواد د ګازو اړتیاوې به هم پوره شي. د دې قرارداد په عملي کولو سره به زموږ د هیوادوالو لپاره نه تنها چې کاري فرصتونه رامنځته شي، بلکې د هیواد ګازي اړتیاوې به تر ډیره حده پوره او د عوایدو زیاتوالي سبب وګرځي. دا پروژه به د یو کال لپاره په ازمایښتي توګه پلی شي او د پروژې د ښه پرمخ وړلو په صورت کې به دوام ومومي.
د ریاست الوزراء سیاسي مرستیال مولوی عبدالکبیر یو ځل بیا له ګاونډۍ او نړۍ سره د ښه اړیکو پر لرلو ټینګار کړی. مولوی عبدالکبیر همداراز ویلي چې اسلامي امارت د هیچا په کورنیو چارو کې لاسوهنه نه کوي او هیچ چا ته اجازه نه ورکوي چې د هیواد په کورنیو چارو کې لاسوهنه وکړي. په ورته وخت کې د ریاست الوزراء سیاسي مرستیال د یو نامعلوم سیاسي مشر سره په کتنه کې ټینګار کړی چې د افغانستان ستونزو ته د مثبت تعامل، همغږۍ او تفاهم له لارې د حل لار موندل کېدای شي. د ریاست الوزراء سیاسي مرستیال مولوی عبدالکبیر د کابل پوهنتون د ټولنیزو علومو په پوهنځي کې د افغانستان د ماسټری د پروګرام له مسؤلینو محصلینو سره په کتنه کې ویلي چې اسلامي امارت غواړي له ګاونډیو هیوادونو سره ښې اړیکې ولري. نړۍ خو هېڅکله د اسلامي اصولو سره جوړجاړی ته نه تیارېږي. د ریاست الوزراء د دفتر سیاسي مرستیال په دې کتنه کې زیاته کړې چې اسلامي امارت د هیچا په کورنیو چارو کې لاسوهنه نه کوي او هیچا ته هم اجازه نه ورکوي چې دا هیواد په کورنیو چارو کې لاسوهنه وکړي. ریاست الوزراء سیاسي مرستیال محترم مولوی عبدالکبیر صاحب د برنامې په پیل خوشي وشو دا محصلین یې وهڅول تر څو خپلو څېړنو او تحقیقاتو کې د افغانستان اړوند اړین موضوعات وڅېړي او دارځې دوی ته له دې غوښتنه وکړه چې بهر میشتي افغان کادرونه هیواد ته راوبولي. محترم مولوی صاحب زیاته کړه اسلامي امارت په کورنیو او بهرنیو چارو کې خپلواکي لري او د پوینا د اسلامي نظام ساتنه د ټولو هیوادوالو ګډ مسؤلیت. په ورته وخت کې د ریاست الوزراء د دفتر رئیس عبدالواسع د یونمال سیاسي مشر سکاټ سمیت سره په کتنه کې ټینګار کړی چې د افغانستان ستونزو ته د مثبت تعامل، همغږۍ او تفاهم له لارې د حل لاره موندل کېدای شي. د ریاست الوزراء د دفتر مشر په دغه کتنه کې ویلي چې نړۍ باید د وړو مسایلو په اړه د خبرو اترو پر ځای د اسلامي امارت مختلف پرمختګونه له نږدې وګوري او له حقیقي واقعیتونو ځان خبر کړي. ارګ د سمیت په حواله ویلي چې د افغانستان او نړیوالې ټولنې ترمنځ د خبرو له لارې د مثبت اړیکو او د باور فضا د رامنځته کولو هڅې روانې دي. ښاغلی سمیت د افغانستان اسلامي امارت پرمختګونو ته په اشاره وویل، په دې اړه یې خپل پیغام نړیوالې ټولنې ته رسولی او لا هم هڅه کوي چې د ملګرو ملتونو په ناستو کې په افغانستان کې سوي پرمختګونه منعکس کړي او د اسلامي امارت پیغام تر هغوی پورې ورسوي. په ورته وخت کې د سیاسي چارو یو کارپوه وایي چې په نړیوال ډګر کې د اړیکو جوړول د نړیوالو باور د رامنځته کېدو زمینه برابروي. گفتگوهای دیپلماتیک و ایجاد روابط در حوزه بین المللی پیرامون فرصت ها و چالش ها یعنی می تواند زمینه را برای اعتماد بین المللی و قرار گرفتن افغانستان در سیستم جهانی مساعد سازد. لابل خواه یو بل سیاسی کارپو هم له اسلامی امارت سره د نړۍ په تعامل کې د ګوتو د اغېز په اړه داسې نظر لري. امارت اکنون به دنبال احیای رابطه تاریخی با جهان می باشد و بنا به دلایل تاریخی و شرایط حاکم در منطقه و جهان این سیاست را در صدر اهداف سیاست خارجی خود قرار داده است. دا په داسې حال کې ده چې د اسلامي امارت چارواکي له نړۍ سره په مثبت تعامل ټینګار کوي. په داسې حال کې چې نړۍ تل اعلان کړی چې د بشري حقونو په ځانګړې توګه د ښځو حقونو ته درناوی، د ټول شموله حکومت رامنځته کول او له ترهګرۍ سره مبارزه له اسلامي امارت سره د تعامل اصلي شرطونه دي. د عامې روغتیا وزارت په کابل کې د سترګو نړیواله ورځ ولمانځله. دغه وزارت وایي د روغتیا له نړیوال سازمان او د ړاندتوب د مخنیوي له نړیوال سازمان سره د همکارۍ یو تفاهم لیک لاسلیک کړی دی. د روغتیا وزارت چارواکي وایي هڅه کوي چې په لرو پرتو ولایتونو کې روغتیایي خدمتونو ته د خلکو لاسرسی پراخ کړي. د سترګو د نړیوالې ورځې د لمانځلو په موخه د عامې روغتیا وزارت د روغتیا له نړیوال سازمان او د نابینایي د مخنیوي له نړیوال سازمان سره د 2.5 میلیونه ډالرو په ارزښت تفاهم لیک لاسلیک کړ. په دې غونډه کې چې د عامې روغتیا وزارت د غونډو په تالار کې جوړه شوې وه، د لید د ارزښت او په هیواد کې د ناروغانو کمزوري لید ته اشاره وشوه. د عامې روغتیا وزارت د ناروغیو د مخنیوي او کنټرول عمومي رئیس ذبیح الله حارث وویل چې تر اوسه په هیواد کې د لید د ستونزو په اړه د باور وړ سروې نه ده شوی او دا وزارت روغتیایي خدماتو د لاسرسی او د سترګو د متخصصینو د ګمارلو لپاره منظم پلانونه لري. موږ غواړو چې د هغه له مخې په افغانستان کې د سترګو دپاره چې برخه کې کومې ستونزې دي د هغه په اساس باندې هغه په راتلونکي 15 کلونو کې په واضح ډول باندې هغه ته یو منظمه ستراتیژي ولرو تر څو په افغانستان کې هم ټول وګړي د سترګو خدماتو لاسرسی ولري. د دغه وزارت د روغتیایي خدمتونو د وړاندې کولو مرستیال عبدالولي حقانی هم د لید د اهمیت د درک کولو په ترڅ کې وویل چې کمزوری لید نه یوازې روغتیایي ستونزه ده، بلکې دا یو ټولنیز او اقتصادي ننګونه هم ده.
هغه زیاته کړه چې په لرو پرتو ولایتونو او کلیو کې خلک روغتیایي خدمتونو ته لاسرسی نه لري او له همدې امله د ولایتي روغتونونو لپاره متخصص ډاکټران ګمارل شوي دي. ترخما ناروغي چې د سترګو د لندوالي یو بل مهم سبب دی. د دې ناروغۍ د مخنیوي په پار تیر کال یوا تفهنما د روغتیا نړیوال سازمان او د لندوالي د مخنیوي نړیوالې ادارې سره د عام روغتیا وزارت له لوري امضا شوه. له بلې خوا د نور روغتون رئیس وایي چې په بهر کې د سترګو د ډاکټرانو لپاره د سیمینارونو او روزنیزو غونډو جوړول او له نویو ټکنالوژیو سره د هغو اشنا کول کولی شي په هیواد کې روغتیایي خدمتونو ته د ښه لاسرسی زمینه برابره کړي. نو د دغه د روزنو دپاره او کوم متخصصین چې لرو د دغې د نوې ټکنالوژۍ سره د بلدیت دپاره باید موږ کار وکړو. په عین وخت کې موږ اوس هم د ریټینا ډپارټمنټ د ښه فعالیت دپاره په ورته وخت کې دغه وزارت د سترګو د روغتیا ریاست مسؤلین وایي چې په 12 ولایتونو کې د سترګو پر ناروغانو شپږ زره عینکې ویشلې دي او شپږ زره او سل جوړه د نږدې عینکې د نږدې لید عینکې اړمنو کسانو ته په دې 12 ولایتو کې توزیع شوي دي. له بلې خوا د روغتیا د نړیوال سازمان استازی وویل چې د سترګو د لید نشتوالی د سترګو د پردې د راښکته کېدو لامل کیږي چې د عملیاتو له لارې یې درملنه شونې ده. ریفرکتیو ایرور د یو مناسبې عینکې په استعمالولو سره منیجمنټ کېدای شي او د سترګو د لای ضعیفېدو څخه یې مخنیوی کولی شي. په افغانستان کې د لید نړیواله ورځ په داسې حال کې ونمانځل شوه چې دغه هیواد د لید له سترو ستونزو سره مخ دی. د سرپرست حکومت د بهرنیو چارو وزارت په ازبکستان کې د اسلامي امارت د نوي سفیر د منلو په هغه هیواد کې د خپل ماموریت د رسمي پایل اعلان کړی دی. د دغه وزارت ویاند وایي چې د ازبکستان د بهرنیو چارو وزیر د افغانستان د اسلامي امارت له نوي سفیر سره کتلي او د کابل او تاشکند ترمنځ د اړیکو پر پیاوړتیا خبرې کړې دي. د بهرنیو چارو وزارت وایي عبدالغفار تروي د ازبکستان د بهرنیو چارو وزیر لخوا د افغانستان د اسلامي امارت د نوي سفیر په توګه منل شوی او په هغه هیواد کې یې خپل ماموریت پیل کړی دی. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت ویاند عبدالقهار بلخي ویلي په دې کتنه کې دواړو لورو پر مهمو دوه اړخیزو سیمه ییزو او نړیوالو مسایلو خبرې اترې کړې دي. په همدې حال کې د اسلامي امارت د ویاند مرسل حمدالله فطرت ویلي چې د ازبکستان د بهرنیو چارو د وزیر لخوا د افغانستان د اسلامي امارت د نوي سفیر په توګه د عبدالغفار ترهوي منل د دواړو هیوادونو د اړیکو په ښه کولو اغېزمن دي. په ازبکستان کې د افغانستان اسلامي امارت سفیر محترم شیخ عبدالغفار بهر پرون د باورلیک کاپي د ازبکستان د بهرنیو چارو وزیر ښاغلي بختیار سیدوب ته وسپارله. په دې مراسمو کې ښاغلي سیدوب د افغانستان اسلامي امارت سفیر ته شر اغلاس ووایه او دا د ازبکستان او افغانستان ترمنځ د اړیکو په پراختیا کې یو مهم ګام وباله. نوموړي وویل ازبکستان او افغانستان مشترکې ګټې لري او په تېرو درو کلونو کې ښه اقتصادي پرمختګونه سوي دي. د ښاغلي سفیر په راتګ سره به د دواړو هیوادونو اړیکې لا پراخې سي. د سیاسي چارو کارپو وایي چې دا اقدام د اسلامي امارت او ازبکستان ترمنځ د قوي اړیکو د ټینګولو او په افغانستان کې د واکمن رژیم په رسمیت پیژندلو کې ګټور دی. پذیرفته شدنې نماینده دیپلوماتیک افغانستان و رئیس سفیر در ازبکستان معنی زیرا نداره که گوی افغانستان به رسمیت شناخته شد، ولی می تواند روابط را از این بیشتر تحکیم ببخشه. یو بل سیاسي کارپو د سیمې او نړۍ پر هیوادونو غږ کړی چې د افغانستان له واکمن رژیم سره د افغانستان د ملي ګټو د ساتنې پر بنسټ خبرې وکړي، نه د شخصي ګټو پر بنسټ. بعد تمام تقابل های سیاسی از طریق گفتمان رای حل پیدا میشه. ای که ازبکستان سفیر معرفی شده حکومت افغانستان را پذیرفته بر محور از این هست که به اساس منافع ملی جانبین صحبت های ادامه پیدا کرده. امیدوار هستم کشورهای منطقه و فرامنطقوی هم همین تعامل را مد نظر داشته باشند و هدفشان از تقابل ها تطبیق آن قصادشی که منافع سیاسی نباشد با افغانستان بر محور حفظ منافع ملی جانبین تعامل داشته باشند تا افغانستان هم آیسا ایسا از انزوا برای دا په داسې حال کې ده چې ازبکستان افغان حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی خو له اسلامي امارت سره یې نږدې اړیکې ټینګې کړې دي. د چاپیریال ساتنې ملي ادارې مسؤلینو له بهرنیو هیوادونو غوښتي چې د اقلیم د بدلون موضوع له سیاست څخه جلا کړي او په دې برخه کې له اسلامي امارت سره همکاري وکړي. د دوی په وینا افغانستان د اقلیم په بدلون کې 0.8% ونډه لري او د اقلیم د بدلون اصلي عوامل د نړۍ هیوادونه دي.
د اقلیم د بدلون په اړه د افغان ځوانانو یو غونډه په کابل کې د خصوصي موسسو په همکارۍ ترسره شوه. د چاپیریال ساتنې د ملي ادارې مرستیال زین العابدین عبد ویلي دغه اداره له نړۍ سره د اقلیم د بدلون د مخنیوي لپاره ژمنه ده. د نوموړي په وینا د اقلیمي بدلون زیانمنتیا د نړۍ د ټولو هیوادونو ګډه مسله ده او باید د اقلیمي بدلون د کمولو لپاره ګډ کار او موخې وګرځول شي. د دې د مخنیوي لپاره چې موږ کوم ژغونه پورته کړي دي یا مو د بهرنیو اشخاصو سره کمپرنسونه نیولي دي یا د انلاین له طبقې څخه د انلاین د لارې څخه یا په نورو برخو کې ادارې د چاپیریال ملي ادارې خپل ژغ د هغوی سره رسولی دي. متاسفانه هغوی د سیاسي معاملاتو پر ځای د سیاسي ملاحظاتو څخه استفاده کوي. دا یو مشترکه موضوع ده. د مشترکې موضوع دپاره مشترک اهداف پکار دي. د هغوی دپاره مشترک کار پکار دي. په همدې حال کې د اطلاعات او کلتور وزارت د ځوانانو د چارو مرستیال محمد یونس رشید د اقلیم بدلون په افغانستان کې یوه ستره ننګونه بلي او له هیوادونو یې غوښتي چې د اقلیمي بدلون په برخه کې رغنده رول ولوبوي. نوموړی غواړي په دې برخه کې له اسلامي عمارت سره همکاري وکړي. افغانستان د اقلیمي بدلون په برخه کې 0.08 ونډه لري، یعنی هغه شینکوریز ګازونه چې په ذات خوشې کېږي، هوا په ککړېږي او چې بیا د اقلیمي بدلون سبب ګرځي، په دې کې د افغانستان ونډه بیخي پر نشت حساب ده. اما تر ټولو ډیر ضرر افغانستان ته متاسفانه رسیږي. نړیوال د افغانستان سره توپیری چلند ونه کړي، بلکې دا یو بشري موضوع بولي. په دې ناسته کې په مهمو ملي تصمیمونو کې د ځوانانو د ونډې، د چاپیریال او اقلیم د بدلون، د ټولنې له اوسنیو شرایطو وضعیت سره د مطابقت د پروژو تطبیق او یو شمېر نورو مسایلو خبرې اترې شوې دي. د افغانستان د صنعتکارانو ټولنې مشر عبدالجبار صافی له یک تلویزیون سره په مرکه کې ویلي چې اسلامي امارت په هیواد کې امنیت تامین کړی او کورنیو بهرنیو سوداګرو ته د پانګونې زمینه برابره شوې ده. ښاغلی صافی له اسلامي امارت څخه د هیواد د سوداګرو د ملاتړ غوښتنه وکړه او زیاته کړه چې د صنعتکارانو تر ټولو اساسي ننګونه په افغانستان کې د کافي برېښنا نشتوالی دی. د افغانستان د صنعتکارانو ټولنې مشر عبدالجبار صافی له یک تلویزیون سره په ځانګړي مرکه کې وویل چې د تیر حکومت پر مهال صنعتکاران او سوداګر له ډیرو ستونزو سره مخ وو، خو اوس اسلامي امارت په افغانستان کې د پانګوالو لپاره امنیت او پانګونې زمینه برابره کړې ده. نو په دې خاطر باندې چې اسلامي امارت راغله، الحمدلله په دې درې کالو کې نتیجه ورکړې چې هم په افغانستان کې امنیت دی او هم فساد نشته. نو همدا ده چې اوس هغه خلک چې افغانستان ته تللي وو او بیرته راځي او دلته په خپلې فابریکې بیرته مکمل فعال کړي دي، نوې خلکو سرمایه گذاري کړي ده، یو فضا او یو سیستم او یو د سرمایه گذاري لپاره یو بستر جوړ شوی چې په افغانستان کې سرمایه گذاري وکړي. ښاغلی صافی د غرض پر سرپرست حکومت او په ځانګړې توګه د مالیې له وزارت څخه وغوښتل چې د کورنیو سوداګرو ملاتړ وکړي. عموما باید مونږ د افغانستان د اقتصاد لپاره، افغانستان د صنعت د حمایت په خاطر باندې، د افغانستان د سرمایه گذاری په خاطر باندې چې دا صنعتي مملکت شي او د ځوانانو د کار په خاطر باندې یو سیستم جوړ کړي چې اوتومات عمومي هغه صنعتکاران سپورت شي او د هغې سره سره بیا نور چې کوم تخنیکي خصوصي مشکلات لري هغه د وزارتونو او د کمیسیونونو سره بحث وشي. د صنعتکارانو ټولنې مشر د خپلو خبرو په دوام کې له افغانستان سره د ګاونډیو هیوادونو پر چلند نیوکې تر څنګ زیاتوي چې دغه هیوادونه په منظم ډول د هیواد د صنعتکارانو لپاره د اړتیا وړ خام مواد نه ورکوي. یو دا دی چې زموږ همسایه مملکتونه دي، مثال ایران، پاکستان دی، دوی نه غواړي چې افغانستان ته منظم خام مواد ورکړي. دوی بعضی تغییرات پکې راوړي، خصوصا په ایران کې وي چې دوی د خپل یا فابریکې لپاره ورکوي تقریبا $300-$400، دا صرف د خام موادو قیمت کې فرق لري. ښاغلی صافی ټینګار کوي چې د کورنیو صنعتکارانو پر وړاندې تر ټولو اساسي ننګونه په هیواد کې د کافي برېښنا نشتوالی دی. د ټول نه مهمه موږ د برق مشکل سره مواجه یو، چې موږ تر هغې انرژي برق په افغانستان کې تولید نکو، موږ په د سرمایه ګذاري ونکو، موږ د ګوټ ګوټ ته برق ونه رسو، موږ په معدنو کې پیشرفت نشو کولی، په پروسس کې دغه نشو کولی، نتیجې ته نه رسیږو، موږ په صنعتي ملک نشو جوړولی چې انرژي برق ونه، موږ زراعت نه پیشرفته کیږي. په ټولو برخو کې د ټولو اقتصادي برنامو مور چې د هغه انرژي برق ده. په همدې حال کې د امام ابو حنیفه د ملي او نړیوال نندارتون دریم پړاو نن په کابل کې د افغانستان د نړیوال نندارتون په مرکز کې پرانیستل شو.
د دغه نندارتون تنظیمونکي د دغه نندارتون د جوړېدو موخه د کورنیو تولیداتو او د صنعتکارانو او سوداګرو ملاتړ ګڼي. ایران د بهرنیو چارو وزیر ریاض ته د خپل سفر په ترڅ کې د سعودي عربستان ولیعهد محمد بن سلمان سره کتلی دی. په همدې حال کې د اوکراین پوځ ویلي چې د دوی ځواکونو د روسیې په جنوبي سیمه کې په سلګونه بې پیلوټه الوتکې ویجاړې کړې دي. نور حال په دې خبرې کڅوړه کې د ایران د بهرنیو چارو وزیر عباس عراقچی ریاض ته د خپل سفر په ترڅ کې د سعودي عربستان له ولیعهد محمد بن سلمان سره کتلی. د ایران د بهرنیو چارو وزارت د اعلامیې له مخې په دې کتنه کې شهزاده محمد بن سلمان په سیمه کې د کړکېچ د زیاتېدو او د جنګ د پراخېدو په هکله د ژورې اندېښنې په څرګندولو سره د سیمې د ثبات او امنیت د ساتنې په ضرورت ټینګار کړی. عراقچی دې مسلې او په لبنان او سوریه کې وروستیو بحثونو ته په اشارې سره په غزه او لبنان باندې د اسرایلو پوځي حملو د سمدستي بندولو لپاره د سیمې د ټولو هیوادونو د همکاریو له ټول توان څخه د استفادې غوښتنه کړې. د اوکراین پوځ اعلان کړی چې د دوی ځواکونو د روسیې په جنوبي کراسنودار سیمه کې په سلګونه بې پیلوټه الوتکې له منځه وړې دي. په ایکس کې د اوکراین پوځ په یو بیان کې لیکلي چې اوکراینی ځواکونو د روسیې په کراسنودار سیمه کې د بې پیلوټه الوتکه په یوه اډه برید کړی. هلته شاوخوا 400 ډرون الوتکې ساتل شوي دي. د شاهد بهپړ د ایران لخوا جوړ شوی او په اوکراین باندې د مسکو په برید کې کارول شوی دی. حماس یو بیان خبر کړ او اعلان یې وکړ چې د دې ډلې استازي په قاهره کې د فلسطین د ازادۍ د سازمان یا الفتح له استازو سره خبرې کوي. د دې بیان له مخې په قاهره کې خبرې اترې د فلسطینیانو د یووالي په هدف ترسره کیږي. د دغه بیان له مخې په قاهره کې خبرې اترې د فلسطینیانو د یووالي په موخه ترسره کیږي او د بیجنګ د هغو خبرو اترو دوام دی چې په روان دوبي کې د چین په پلازمینه کې ترسره کیږي. د فلسطین د دوو مهمو سیاسي سازمانونو استازو په تېرو کلونو کې د ترکیې، قطر په منځګړیتوب او په وروستیو کې د چین په منځګړیتوب له یو بل سره خبرې اترې کړې دي. درنو لیدونکو، د 12 بجو خبرې ټولګه پر همدې ځای پای ته ورسېده. تر بیا کتو په لا پک مو سپارم. ښې چارې، ښه وخت، ښې شبې.